ښه راځو بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ تاسو د افیکټو څخه پر کنټاور او بلینډ باندې کار کړی و. راځو نن ډیسټارټ ته. ډیسټارټ خپله غیر منظم کول ته وایي، غیر منظم شکل ته ویل کېږي. چې ته ویل کېږي غیر منظم. په پړشا کې هم تاسو ډیسټارټ ویلي وو. نو ډیسټارټ په واسطه تاسو که چیرې یو ابجکټ ترسیم کړی وي، هغه که دایره وي که ریکټینګل وي، هر څه چې وي د ډیسټارټ په واسطه تاسو کولی شئ هغه غیر منظم کړئ. کلیک ورباندې نیسئ. نو که غواړئ چې پر مثال یو خوا ته یې کش کړئ یا پر مثال یا کوږوالی ورکړئ، نو تاسو پر هغه ساحه باندې کلیک نیسئ. د هغې ساحې څخه تاسو کوږوالی ګورم شو دې ځای باندې کلیک نیولی و، دا زموږ دایرې ته دغه ساحې څخه څه وکړئ کوږوالی ورکړئ. یا که چېرې تاسو ریکټینګل راواخلئ، ریکټینګل هم په همدې شکل سره مثال داسې ریکټینګل دی، بیا راځم ډیسټارټ راخلم، مابینځ باندې کلیک وکړم، کوږوالی د کوم ځای څخه ورکوي مابینځ څخه. اوس که دغه لیک د باندې خوا تاسو کشوئ، دغه زولې د ننه خوا ته ځي، او که د بلې خوا ته کشوئ زولې بیا د باندې خوا ته وځي. نو تاسو کوم رقم ډیسټارټ ورکوئ هغه دلې ورته انتخابوئ. بیا دلته پرسټونه هم د پارلر پرسټونه جوړ شوي شکلونه لرو، کوم شکل تاسو ورته انتخابوئ د دې ځای څخه ورته انتخاب. که چېرې رنګ ورکړو بیا به ښه درته معلوم شي. مختلف پرسټونه لرو، هر پرس چې تاسو غواړئ هماغه دلې ورته انتخاب کړئ. سرمخلاصو دا ډیسټارټ وظیفه ده، هغه پرسټ دلې ورته انتخابوئ. د هغه څخه وروسته پسې که غواړئ چې پرسټ دلې ثبت کړئ، نو د دې څخه استفاده کوئ. یو شکل مو جوړ کړئ، غواړئ هغه پرسټ کې ثبت کړئ، نو پر اډ باندې کلیک کوئ، هغه به پرسټ ته څه شي اضافه به شي. اوس نو دغه ډیسټارټ غیر منظم وال تاسو راولئ، په دې شکل راولي او که په دې شکل راولي. ته مختلف شکلونه موږ لرو. ګوره دا بیا هغه کټابې کټابې غوندې داسې ماتوالی په دې زولو کې راغلی. او دا بل بیا ټویسټ لرو. څه شي لرو؟ ټویسټ. ټویسټ بیا کوم شي تاسو انتخاب کړی په هغه کې داسې پیچي، نو څونه تاسو پیچي دلته تاسو دوې نقطې درکوي، هغه تاسو هر څونه سره پیچي درته هغونه پیچلوالی ورکوي. 10 وارې سره وپیچي، 100 وارې سره وپیچي، هغونه د هغه عکس یا دغه ابجکټ هم څه پکې سره تاویې. سرمخلاصو کوم پوښتنه خو نه څه پکښې کړي. او بل سنټر ډیسټارشن. سنټر ډیسټارشن دا کوم وظیفه اجرا کوي؟ ګورم زه راځم د عکس غواړم سره وپیچم دغه ابجکټ، پر مثال پر دې ځای باندې کلیک نیسم، ګوره دا پیچل اوس په کوم ځای باندې رامنځته کېږي؟ پر هغه کونج باندې رامنځته کېږي. په کوم ځای باندې رامنځته کېږي؟ په کونج باندې. اوس سنټر ډیسټارشن هغه ډیسټارشن یې مابینځ ته راولم. اوس د شی پر کوم ځای باندې ډیسټارشن رامنځته کېږي؟ خاص پر سنټر باندې. پر کوم ځای باندې؟ په سنټر باندې. دغه سره وروسته رستې خواته پیچي، که چپې خواته، او که غواړئ چې په خپل خوښه څو دورانه وپیچي، 2 دورانه 3 دورانه، هغه دورانونه دلیل اضافه کوي. او که په درجو باندې اړوئ، اوس یو 29 درجې دی، زه ورته وایم چې یو څه دې کم شي یا یو څه اضافه شي، هغه ډیسټارشن یې کولی شي اضافه کوي او کمه کوي. او بل اډ نیو ډیسټارشن. اوس خو دغه ابجکټ موږ په دې شکل سره وڅرخوئ، زه غواړم چې بل اضافه کړم، هغه به په بل شکل سره وڅرخوم، مثال چپې خواته څرخوم، نو اډ نیو ډیسټارشن دغه ډیسټارشن ورباندې اپلای کوي. او بیا تاسو کولی شئ بل ډیسټارشن راواخلئ، ورته وایم چپې خواته زه پیچم، اډ باندې به کلیک وکړم او بل ډیسټارشن په دې شکل سره راخلم. یو خو هغه ډیسټارشن اضافه کړي وو، ورته وایم چې نه دا بل ډیسټارشن اضافه کړم. څو ډیسټارشن اضافه کړل؟ 2. پر اډ باندې کلیک کوم، بل هم اضافه کوم، همدغه ډیسټارشن راخلم، کلیک ورباندې نیسم، داسې څه اضافه کوئ یا کموئ. هماغه شکل سره تاسو کولی شئ هر ډول ډیسټارشن څپو کې ورباندې اضافه کوئ او یا هم څپو کې ورباندې کم کوئ. سرمخلاصو کوم پوښتنه خو نه څه پکښې کوي. آوټلاین د به راسم، آوټلاین به نو انتخاب کړم. داسې یو قسم دغه مو جوړ کړه. اکثره وخت دغه علامې چې تاسو جوړوئ د هغه نه هغه ځینې کتابو کې د آرټ بورډ دغه یې کړي، د یو ورډ آرټ یې ترسیم کړي، یو ځای په مثال په چکش ولي یا مثال داسې یو دغه داسې علامې ورسره ترسیمیږي. نو دغسې غیر منظم ابجکټونه که تاسو غواړئ جوړ کړئ، ټول د چې د لارې جوړوئ؟ ډیسټارټ د لارې جوړوئ. کوم پوښتنه خو نه څه پکښې کوي. نو د اډ ډیسټارټ په واسطه کولی شو موږ د ابجکټ ته بل ډیسټارشن اضافه کړو. کافي او کلیر مو زده دی، په هغه کې کومه ستونزه نه لري. او دغه یو بل شی شته کنورټ کرو. تاسو مخکې پر دې باندې یو څه خبرې کړې وې، خیر دې ته بیا وروسته راځو چې کرو څه وظیفه اجرا کوي او څنګه کولی شو په دې کې ډیټ وکړو چې هغه بیا ټول تاسو د شیپ ټول د لارې کوئ. چې د لارې د شیپ ټول د لارې کوئ، په هغه کې تغیرات تاسو راولئ. کوم پوښتنه ستا پکښې کوي؟ د ډیسټارټ څخه راوروسته پسې موږ تاسو دلته انولف لرو. انولف تقریبا د ډیسټارټ غوندې دی. انولف خپل لفافې ته ویل کېږي. چې ته ویل کېږي لفافې ته. دلته انولف په واسطه تاسو کولی شئ یو ریکټینګل یو زله یو خاص ډول کوږوالی ورکوي. نو د هغه دپاره تاسو انولف کاروئ. انولپ دلته اول د واره تاسو ته پرسټونه ښکاره کوي چې کوم ډول پرسټ تاسو ورباندې اپلای کوئ. دلته مختلف پرسټونه تاسو لرئ، هغه پرسټ ورباندې اپلای کوئ، ستاسو هغه ابجکټ هماغه شکل کوږوالی کوي. نو د دې ټوله هغه ایډیټینګ چې دی ټوله د کرب غوندې دی. څه شي غوندې؟ کرب غوندې دی. پر کرب باندې تر اوسه موږ کار نه دی کړی. پر کرب باندې به بیا وروسته انشاءالله موږ تاسو خبرې وکړو. یو لږ کار مو باندې کړی و، یوازې مو هغه بیزیر ټولو هغه نور ټول څخه چې یو ساده ابجکټ ترسیم کړی و، نور کار موږ په دې باندې نه دی کړی. بیا وروسته چې موږ تاسو کرب باندې کار وکړو انشاءالله بیا ډېر ښه راته معلومېږي او پر دې باندې ابجکټو باندې بیا موږ کار ډېر ښه کار کولی شو. د انولپ څخه راوروسته پس ایکسټروډ لرو. ایکسټروډ خپله ایکسټروژن چې دی یا ایکسټروډ چې دی، ایکسټروډ نو اسم سو او ایکسټروژن نو بیا فعل دی. ایکسټروډ یا ایکسټروژن داسې یو راوتلي ابجکټ ته ویل کېږي. چې ته ویل کېږي
یو راوتلی ابجکټ ته ویل کېږي. دا 3D چې موږ ورته وایو په د 3D نومونه یا مثال 3D لیکنه چې مثال څه راوتلي دې ته اکسټروژن وایي. دا د کیبورډ کیګان کې تاسو وګورئ څه داسې راوتلي شکل لري، دې ته اکسټروژن وایي. څه ورته وایي؟ اکسټروژن. که چېرې تاسو غواړئ یو ابجکټ ته داسې اکسټروژن ورکړئ نو تاسو د اکسټروډ څخه استفاده کوئ. څه څخه؟ اکسټروډ څخه. پر مثال همدغه ټکس لرم، زه غواړم دې ته اکسټروژن ورکړم، یو راوتلی شکل ورکړم. نو د هغه دپاره تاسو راځئ دلې چې شي انتخابوئ؟ اکسټروډ انتخابوئ. اکسټروډ چې کله تاسو راواخلئ پرسټونه معمولا دلته په څو افیکټو کې دا پرسټونه شته چې کوم ډول پرسټ تاسو ورکوئ کلیک ورباندې وکړئ هماغه ډول پرسټ به درته ورکړي. ګورئ د هغه ابجکټ داسې یو راوتلی حالت یو راوتلی شکل لري. او که په خپله خوښه غواړئ پر هر ځای باندې تاسو کلیک ونیسئ د هغه ځای څخه لاندې خواته یا لوړې خواته تاسو کولی شئ ورکړئ اکسټروډ ورکړئ. کومې خواته اکسټروژن ورکوئ هغه خوا ورته انتخاب کړئ. اوس دا زموږ ابجکټ لاندې خواته داسې اکسټروژن لري. د اکسټروژن موقعیت د ایکس او واي په محور باندې او دی په کوم حالت کې وي؟ د ابجکټ څخه مخکې وي، شاته وي. دغه پرسټون دی هماغه حالت کې تاسو کولی شئ دلته ور تغیر کړئ. هغه دې پرسټون دلته موږ تغیرولی، هلته هم یو څو پرسټون دی لري. کوم ډول پرسټ تاسو انتخابوئ. او بل د لیرېوالی یا وانشینګ پاینټ یې چیرې وي. ګورئ یو د اکسټروژن هغه د ټکس موقعیت دی، د خپل دغه ابجکټ موقعیت دی، هغه مکمل اکسټروډ موقعیت دی. او بل د دغه پاینټ موقعیت دی، د پاینټ چیرې وي. اکسټروډ چې موږ کوو ګورم دغه مرکزي نقطه سوله او دا یې د اکسټروژن پاینټ شو چې تاسو کومې خواته اکسټروژن ورکوئ. نو دلته تاسو که غواړئ چې دغه پاینټ تغیر کړئ نو تاسو باید دغو درجو څخه کار اخلئ، د ایکس او واي محور باندې په ملي متر باندې ذکر د ایکس محور باندې او د واي محور باندې. کومې خواته تاسو وړئ که درجه اضافه کوئ ګور د ایکس محور باندې اوس موږ عدد اضافه کوو او د واي محور باندې زه غواړم چې لاندې کړم نو واي محور باندې عدد باید څه په وکړم؟ کم یې کړم. ګور دیم کله کله څه به کېږي هغه نقطه کښته کېږي. نو هغه د اکسټروژن پاینټ دی او بل هغه مین پاینټ تاسو کولی شئ هغه تغیر کړئ. او د هغه څخه وروسته پسې ستاسو د اکسټروژن په کوم شکل سره اوس وی فی لاک ټو ابجکټ دا زموږ اکسټروژن د ابجکټ سره لاک دی. بل یو لاک ټو پیج د پیج سره دی لاک سي، یعنی که موږ تغیر وکړو نسبت پیج ته ورکوي او که موږ تغیر کوو نسبت چې کوي ابجکټ ته کوي. د ابجکټ سره دی لاک د پیج سره لاک. بل دغه اکسټروژن دی کاپي کې سره کم دی کې ځینې کاپي کې دی څخه. او شیر وانشینګ پاینټ که تاسو باید پر شا تاسو ویلي وو په فلټر مینو کې وانشینګ پاینټ تاسو پر غیر منظمه سطح باندې دی څه کوئ او ابجکټ میشوئ. دلته شیرډ وانشینګ پاینټ معنا د اکسټروژن او د ټکسټ هغه وانشینګ پاینټ یا دغه د تغیر نقطه دواړه یو رقم وي، یعنې که اکسټروژن کې تغیر راتلی په ټکسټ کې هم هماغه تغیر راځي. او د هغه څخه وروسته پیج اور ابجکټ وانشینګ پاینټ که ټیک مارک تاسو ورکړئ دلته اوس موږ پیج اور ابجکټ لاک د لوکیشن اف د وانشینګ پاینټ ټو د ابجکټ اور څه دی پیج دی. اوس ګور دغه وانشینګ پاینټ نسبت هم پیج تغیریږي هم چې تغیریږي ابجکټ تغیریږي. او که دا ټیک مارک نشته که اوس یوازې ابجکټ تغیریږي. د وانشینګ پاینټ یوازې چې تغیریږي ابجکټ تغیر کېږي. داسې کوم زیات تغیر یې نه معلومېږي. د وخت هغه چې موږ پر یو ډک پروفایل باندې کار کوو یا مثال ډېر لیکنو ټول چې موږ ولرو بیا موږ ډېر څخه ښه استفاده کولی شو. او د هغه څخه وروسته ستاسو د اکسټروژن اندازه څونه وي؟ 20 وي، 30 وي، څونه وي؟ اوس زموږ د اکسټروژن اندازه څونه ده؟ 20 ده. زه ورته وایم د اکسټروژن اندازه څو شي؟ 10 شي. زموږ اکسټروژن اوس څونه غټ شو؟ 10 واحده شو. د هغه څخه وروسته پسې اکسټروډ روټیټ دی. که غواړئ چې دغه ستاسو اکسټروژن د ټکس سره روټیټ کړئ نو دلته اکسټروډ روټیټ راخلاصوئ. د ایکس او واي او زد محور باندې تاسو کولی دلته روټیشن ورکړئ. څه ډول روټیشن ورکوئ؟ دلته روټیټ کړئ. ستاسو اکسټروژن هلته هم هماغه شکل سره څه کړي روټیشن اخلي. څه ډول روټیټ کوئ هغه دلې ورته انتخاب کړئ. په هماغه شکل سره تاسو خپل اکسټروډ هم څه به کوئ روټیټ کوئ. او د هغه څخه وروسته کلرونه دي. اکسټروژن کلر دی. یو کلر دی ولري د ابجکټ غوندې یوز ابجکټ فیل. د ابجکټ چې هر کوم فیل درلودي اکسټروژن دی هماغه فیل ولري. او بل وایي یوز سولیډ کلر. اکسټروژن د جلا یو بل خالي رنګ ورکړم. سره کوم رنګ ورکړئ؟ ورته وایم چې داسې ژړ رنګ ورکړه. زموږ اکسټروژن څو ټکس مو څه شو؟ ټکس ته موږ سره کوم رنګ ورکړی و؟ ټکس ته مو تور رنګ نه ورکړی؟ کنټرول یو وار به اکسټروژن ځینې کلیر کړو د ابجکټ به بېرته عادي حالت ته راولو. زموږ ټکس سره کوم رنګ لري؟ تور رنګ لري. را به سو شین رنګ به ورکړو. بیا به راسو اکسټروژن به ورباندې اپلای کړو. داسې نورمال اکسټروژن راځم کلر ته ورته وایم یو خاص رنګ استعمال کړي. کوم رنګ؟ ته هم سور رنګ. اکسټروژن مو سره کوم رنګ لري؟ سور رنګ لري. او که غواړئ چې اکسټروژن ته دوه رنګه ورکړئ نو بیا یوز کلر شیډینګ انتخابوئ. نو په پای کې سره کوم رنګ ولري او په سر کې سره کوم رنګ ولري؟ ته هم په سر کې دی دی سره کوم رنګ ولري؟ تور رنګ ولري. او په پای کې سره کوم رنګ ولري؟ ته هم چې داسې خام تور رنګ دی ولري. بیا تاسو کولی شئ ته دوه رنګ ورته انتخاب کړئ. سر مو خلاص او ډراپ پیل هغه وخت موږ استعمال ډراپ پیل زموږ هغه وخت استعمالوو چې کله موږ بیول ولرو. چې ولرو؟ بیول. اوس موږ د ابجکټ ته بیول نه دی کړی. بیول دلته موږ لرو. اکسټروژن بیول ګور یو خو دغه ټکس دی دغه شات داسې وغځوي ویستي. او بیول دغه کیپ چې دی د سر چې دی دغه اول حرف چې دی دې ته څه داسې راوتلی قسم جلا یو ګول شکل ورکوي. چې ورکوي
یا ګول شکل ورکوي. که غواړئ دې ته تاسو بیول ورکړئ نو راځئ یوز بیول ټیک مارک ورکړئ. څه شي ورکړئ؟ یوز بیول. object too complex to extrude. object ولې too complex دی؟ رابسو د دې څخه به اکسوجن پلاک ایسته کوم، دغه object به پلاټ ډیلیټ کوم. څه ایرر رامنځته سو؟ دغه بیول او دغه objectونه چې دي یو څه زیات دغه ګرافیک ډاټا کاروي. کورل ډرا مو سره کې ایسټاکس. خیر رابسو بیا به یو ساده بیول ورکو، پر دې باندې به بیول هم څه وکړو استعمال وکړو چې شرط معلوم سي. راځه ما یو سمپل بلانک ډاکومنټ جوړوم. رابسو پر یو شیپ باندې به اپلای کوم. چې باندې به اپلای کوم؟ شیپ باندې. داسې یو دانه شیپ جوړوم، دې ته به هم داسې یو رنګ ورکړم. بیا راځم چې استعمالوم ایکسټروډ کاروم. شاته به داسې یو ایکسټروډ ورکړو شاوخوا ته. بیا راځم دلې دې ته رنګونه به ورته واړو چې شرط معلوم سي. دا رنګونه به جلا جلا ورته انتخاب کړو او دغه دوهم رنګ به یو څه خام کړو. داسې ایکسټروډ مې ورکړي. اوس راځم بیول. بیول که چېرې تاسو ورکړئ ګورم بیول خپله دغه ابجکټ دغه د مخ ابجکټ دغه د مخ ساحې ته یو څه داسې راوتل شکل ورکوي. دغه د مخ ساحې ته څه رقم کوي؟ یو جلا شکل ورکوي. یوز بیول. بیول استعمالوي که نه استعمالوي؟ که ټیک مارک ورکړي خو بیول استعمالوي. بیا تاسو ډېر راباسئ که لږ اندازه تاسو دلې ورته انتخابولی شئ چې لږ بیول ورکوي که کم یې ورکوي. ګوره اوس په لږ اندازه او په ډېر اندازه تاسو کولی شئ بیول ورکوي. دغه تاسو دغه ابجکټ وګورئ دغه ژې داسې معلومېږي لکه څه چې سره کم وي راپورته وي. دلته تاسو په د درجو سره زاویه او اندازه څونه بیول راوتلی وي. او شو بیول اونلی ټیک مارک ورکړئ بیا اکسټروژن نه ښکاره کېږي، یوازې بیول ښکاره کېږي. دا د ښکاره کولو لپاره یوازې استعمالوم. کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې. اوس دلته ډراپ پیل دغه د بیول رنګونه اکسټروژن پیل او د بیول رنګ که تاسو غواړئ سره جلا کړئ نو هغه دپاره به تاسو دغه ډراپ پیلز استعمالوي. ډراپ پیلز د فکر کوم د ډرې پیلز بل چې دپاره استعمالیږي دغه د بیول کلر دی. بیول کلر تاسو کولی جلا ورته کړئ. ډراپ پیل فکر کوم خیر هغه به پرېږدو وروسته بیا وګورو. د هغه څخه وروسته پسې موږ اکسټروژن لایټ لرو. چې لرو لایټ. اوس یو بل ښه ځانګړتیا ده دا د اکسټروژ تاسو کله جوړ کړئ تاسو کولی شئ پر هغه باندې لایټونه هم ولګوئ. چې ورباندې ولګوئ لایټونه 3 لایټ تاسو کولی شئ ورباندې ولګوئ. اوس یو لایټ لا هم موږ نه لرو. زه راځم یو لایټ لګوم. دغه لایټ پر کوم ځای باندې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ پر هر موقعیت باندې تاسو غواړئ هماغه موقعیت انتخابوئ. زه ورته وایم چې پر دې کونج باندې دغه لایټ ګوره اوس د دې کونج څخه دی. انټنسټي د دې لایټ تیزوالی او خاموالی څونه وي؟ لایټ ډېر تیز وي او که ډېر خام وي. دوهم لایټ پر کوم ځای باندې غواړئ؟ زه ورته وایم دوهم لایټ دې چیرې وي؟ مخامخ دې وي. یعنې پر مثال پر دې لاندې کونج باندې وي. د هغه انټنسټي څونه وي؟ زیات وي او که کم وي. ګوره اوس موږ یو لایټ دې خوا بل لایټ دې خوا او که درېیم لایټ تاسو غواړئ نو درېیم لایټ هم تاسو کولی شئ ولګوئ. هغه ته بیا بله زاویه انتخابوئ. پر بل کونج باندې تاسو کولی شئ هغه ولګوئ. د هغه انټنسټي یا تیزوالی او خاموالی په کوم اندازه سره وي. کوم پوښتنه شته پکښې کې؟ یوز فول رینج کوم انتخاب کړی و دغه لایټونه ټوله مکمل ایریا انتخاب په ټوله اکسټروژن او په ټوله ابجکټ باندې کار کوي. او که دا نشته که یوازې پر دغه مخکیني ابجکټ باندې کار کوي په فیل باندې کار کوي یوازې ابجکټ باندې کار کوي. او که ټیک مارک ورکړي بیا پر ټوله باندې دی اپلای کېږي. پر اکسټروژن باندې هم پر بیول باندې هم پر خپله په همدې ابجکټ باندې. کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې؟ نو دا د اکسټروژن لایټینګ دی. او کاپي پراپرټیز که چېرې تاسو یو بل ابجکټ ولرئ غواړئ هغه ته د اکسټروژن پراپرټي کاپي کوئ نو راځئ پراپرټي باندې کلیک کوئ هغه ابجکټ ته به هم هماغه شکل سره پراپرټي ورکول شي. اوس په دې ابجکټ دا زموږ اکسټروژن سو دغه سور مو ابجکټ دی او دغه سور ابجکټ ګورئ څه داسې راوتلی غوندې معلومېږي. دا بیا چې سو بیول سو. کوم پوښتنه نشته پکښې کې؟ کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې؟ او که غواړئ چې بیول ځینې کلیر کړي نو د هغه دپاره بیا اکسټروژن ځینې کلیر کړي نو د هغه دپاره بیا کلیر اکسټروژن کاروو. کلیر سو اکسټروژن به ځینې کلیر سو خو بیول بیا جلا دی. بیول ځینې کلیر شوی دی نه دی. بیول بیا تاسو کولی شئ جلا دلې ټیک مارک نشته کوي بیول غیر فعاله کوي. بیول به غیر فعاله شي بیا اکسټروژن نشته کوي بېرته به خالي ابجکټ په لاس درکړي. کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې؟ نو دا د اکسټروډ وظیفه او د اکسټروډ په واسطه کولی شو یو ابجکټ داسې 3D غوندې شکل ورکړو یا د اکسټروډ کو وی باسو شاته. همدومره بس.